یو سرمایدار سڑے ہو ماں دیوی کے مولانا صاحب تم مونگ پسی ڈرامی کے ولی مونگ کسی چل ملیس چل نہ دے ویلنے سفرکشتا ملنا چسنگا تیہی دا سی زیما ستاد وستر کی زماد وستر کی ستا یو خلا زما یو خلا ستاد دو خلی زماد وقتی ستا یو خزا زمام یو خزا یو فرق دے تاو ماں کی وی چسو ملتا و ما که دا فرق ده چه زما خزا زما ده و ستا خزا شاملات ده شاملات زما که پیجه نی چه دار چا پا کیسی نمال زما خزا زما ده چه زما کور که ناسته ده و سپینه بورکای پسر کری چه مری جوندی لزی و ستا خزا شاملات ده ننستا ملک دا اغا خلقو پلاس که ده چه ده چه خز شاملات ده راشای چه پس صدر که در توخیم تاسو که چه غد پختون کم زانتا وی غد اتی سنگا او دلتا در طرف از ما پختانو اگولو او غد سنگا پی خور تراولی جلاس نی نیولی بوزم صدر تا او دا اغا خلکو خزی ور توخیم چه یو یو سر خزی تا پا تا تصورو بای جوڑی درش کداغوی خزی می درتا دشپی پیاو بجا دا بیسکوپ نا دا نوکرانو سر راوتی و نخو دی دا گیری بدرتا کلت ننستا پا ملک دا اغا خلق حکومت دی نن منگو شرمی دلیو یوی منگ لساتلی دا اوقاف وزیر او سی تاسو لساتلیو تاسو له چې وزیر راشي ورته ټوکرای ټوکرای زومبای زومبای وختي دې مولا دلته ګلونه دغه کړي دا بیا په مارا شیندل اوس دا تراک دا بیا په مارا شیندل دا څه شی شو اسې زمونږ جامې پې خرابې چې رنګ پې ولګیا بې تیزین دا ګلونه تاسو په هر چا شیندئ مولانا فضل الرحمان صاحب وزه تللي وو باړې ته نو د دې اپریدو اپریدې خو زه ما نو د دې اپریدو دا رواج دی چې کوله پټکی چې دی هغه فل رحمان ته یې ور په سر کړو نو هغه اډو کوزولو نه هلته پکې ګرمي وه چې کوزولو نه مال دا پټکی کوسکه په ارام کېنه د دې اپریدو دا رواج دی زمونږ دا ګورنل نه دی مالې دا د انګریزي چرګ غوندې د جورې چې راځوړندي مالېدلی هم ور په سر ای چې باړې ته راشي اوس اے پښتنو تاسو کې د سړي زوی نشته چې په دې صوبه کې ګورنر لګي چې دا شی راته کینولې جامې راوړل یعنی درې کالې وشو چې دا شی راته کینولې تاسو کې د سړي زوی نشته پښتنو مبارک وو سړي زوی درکې نشته چې ګورنر شي د صوبې چې دا د پنجاب شی درته کینولې ناغه ته میوی دا پټکی کوسکه دوی هر چا باندې ګلونه مچې او بار چا له پټکی هم ورته سری باغه باړېوال ټول خپه وو ملزه پریدې نه ما ته پته نه ده څه د تاسو پېژنم وای بهر رنگې کې خواهی جامه مې پوش بهر رنگې کې خواهی جامه مې پوش من اندازې قدت را مې شناسم و یار څنګه جامې چا غوندې واغونده خو زه ستا د پوندو چال پېژنم ستا پوندې پېژنم نو عزیزانو زه ستاسو پوندې پېژنم پرون منډۍ لګېدلې وه د قومي اسمبلۍ د ممبرانو منډۍ وه غویان پکې خرڅېده یو کروڑ دوه کروڑه یو کروڑ دوه کروڑه دا بتا سلا پیخور خار ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان دا ناصر خان سرا ساتھ ملاوی گی علماء خاک پائے ما چچاتے مولانا حسین احمد مدنی وے
زدا علماء خا کی پای مچ جاتے غلام غوث زار وی وی زدا علماء خا کی پای مچ جاتے مفتی محمود دا سلور علماء چد چا جنازه د مدرسې د کورونو نوتی وی د شیخ الین خپل کور نو د مدرسې د کور نه جنازه وتی وا د مولانا مدنی جنازه د مدرسې د کور وتی وا د مولانا یوسف بنوری جنازه د مدرسې د کور وتی وا د مفتی محمود جنازه دا کور راوته چې د چلو د شپول په شان د ټیم خړه دروازه وا د پاکستان جرنیلان جنازی تن قتل د مفتی د کور په تماشا غلام غوث زاروی چپ بفک مر شو نو داغه د کپن د پارا په بفک چند شوی وا زداغه علماء خاک پای زداغه تابعدار ز په دې لاس تجارت کوم په پاک کې خبر کی تجارت کو اوزان لروٹای گٹم او اس فلال موم دا زما محترم رور مولانا قاضی فضل اللہ سے عجیب و غریب بیان واوری و دارستہ خبری چی دکم دے کارخانو متعلق اکڑے نو دے سر از ما اتفاق نشتا زکه چې دا خبرې د ثوابای د ایم پی اے او ایم این اے کار دی دا ستا کار نه دی زکه چې مشر سړی جوړی دی د پاره چې هغه د قوم غمخوار وي نو دا هغه ایم این اے فضلرحمان دی که عبدالرحمان نوم یې دی رحمان الله نوم یې دی او بل ایم پی اے هر څوک چی نو دا داغی کار دے رورت تا پارام کینا تا کدا درد ستا پزڑکی دے خلقو محسوس کو لینو تا بے کامیاب کڑے وے ٹھیک دا دوی تا مڑو دا مولو لساتے لے دی دا مطلب دی چې مونږ مړه شو دا ملا دی په مونږ دم اچي او جنت ته دی مروغ لیږي ځکه چې د دې وینام که تاسو خیالو کې دا دی وایي دا ملا دی تېرو ورځو کې زه په لاره روان وم لږ اوچت نو ښځې په مخه راغلې چې خزه په مخ رااله نو هغه نور خزو ویلې چې مخ پټکی سړی دی نو یوې ورته وی چې خورې سړی نه دی ملا دی وی ملا اوس زه په لاره تلم او خندل مې نو ما وی چې دا خوار شوی چې دی دی ته ملا ډو سړی نه ښکاري نو اسې دې خبرې ته تاسو خیال وکړئ چې تاسو ته ملا سړی نه ښکاري نو خدای ته تاسو سړی نه ښکاري ټیک شو زه تا ته ولې سړی نه ښکارم زمام یو خوله ده ستام یو خوله ده زمام یو پوزه ده ستام یو پوزه ده زمام دوه سترګې دي ستام دوه سترګې دي زمام دوه خپې دي ستام دوه خپې زمان دو لاسونه دي ستام دو لاسونه دي ٹھیک شو تا او ما کې څه فرق دی چې ته سړی او زه نه سړی تا ته په دوو وجو زه نه سړی ښکار تا سره دولت دی ما سره دولت نشته ٹھیک شو تا انګریزي ویلې ده ما انګریزي نه ده ویلې تا انګریزي ویلې ده ما د خدای قرآن ویلې دی دا سره دولت ته ما سره حدیث د جناب محمد رسول الله ٹھیک شو نو تا ته زه نه سړی په دې وجه ښکارم چې ما د خدای قرآن ویلی دی او ما د پیغمبر حدیث ویلی دی نو زه درته نه سړی ښکارم نو تاسو ته په حقیقت کې
نہ سڑے زنخ کارم پا حقیقت کی نوال تاسو تا قرآن و حدیث کہے نو کم قوم چه اغا سڑی تا سپک گوری چه کم سڑی دا خدای کلام او دا جناب محمد رسول اللہ حدیث ویلی ٹک شو جی اغا قوم تا با خدای دا عزت پا نظر گور نن پس دنیا کی او گورا شرمیدل قوم دا پاکستان ننیشت شرمیدل دا غریبان بار وقت شرمیدل اس پا دی غٹو خدای شورو کرد دا غلام ساک نیرونی وا تاسو خیال را گئی جی پا دی غٹو گٹ او پا آگا خلقم خدای شورو کرد چه سو غٹو پور زان مگی دا ٹول بر رسوا دا زمانی گردی عزیزانو تماشے بے در تخین خوار بے زلیل بے اسرم دا خدای پریخ دا و دا بندہ اسرم اختیار کرے دا قاضی سے بھی اٹکے ہو کو عزیز داری عزیز سی تاسو پا عزیز دارے کی دی یو وقت در اٹھائے تم اچھا نشتا وائی نشتا تاسو پا عزیز دارے کی چرتا دیو پینزو سو روپو امید چا نشتا عزیزا چھ پا دی خپلو مٹو دی نئی گٹی لیو پا دی خپلی مزدورائی دی نئی پیدا کری عزیز سچ زوی دی امن پکاری گی پا دی زمانہ کی عزیز سی زپی خور کی اسے گم زمان دو عزیز نشتا تربور میم نشتا خپلوان میم نشتا مور او پلار میم نشتا رونا میم نشتا او شکر دے چی نشتا چی درونو حال گورم ویم شکر دے چی رور می نشتا چی دخویندو حال گورم ویم شکر دے چی خور می نشتا چی دخپلوانو حال گورم ویم شکر دے چی خپلوان می نشتا کپ عزیز دارائی کی غریب ویم دلب ور تخکاری کمالدار ویم نو مال تب دی غلی دس پوغن دی نازیز داری چی تاسو کمقل نہیں تولا مرم اپین کرلی دی اپینو بھویونم پا دماغ کی دی لکا دا گنگٹ پشاند غل اور اوڑائیم پا مزغو کی یعنی عقل در کے نرازی بوئے گئے نا بلدہ چے اپی میں بنکڑا قاضی صاحب امریکہ پہ خواب پکی گیا امریکہ دے خدای خواب پڑھنے کے حضمونگ ماما دے نواز شریف تاو گورا لکا پیغلا خضا چیب دے پلار پا کور زڑا شوی دا سی خریٹ آئے دا آخو دا آغا ماما دے نو خدای پی خواب کے دو پتا سویڈا دے نکولے چاکری میں در باندی خبر کبھائی ہوں دیکھو گوری دیکھو ما تا پتا دا تاسو خلق نی دا دیو اغل ناس تے غر پیریان چی دی پی دا دے ما پسر اغلی زد دے دے لکو سرمی ارانا دا خلق نی ما تا گوری عزیزانو تول عمر بتاسو باغیانی دادی مولانا صاحب در تا لسٹ بیان سن 88 نا دمرا حساب و سن 89 نا دمرا و سن 90 کے دمرا و پلانے و ڈنگرے و پتی تاسو خوشحال کرے تاسو بمڑ کی خوشحال شیئے چی جو جنت دا گا دینو چی دی مدد دا مدرسہ دا مولانا دا دا سپیرہ گوندی بیلڈنگ دے دام جوڑ جوڑا کری دو مولانا سے دولا کام دنو پلانے ہو ڈنگڑے ہو جوڑ دا کا جنت دے نا دا جنت نہ دے جنت دا نہ دے
دیو اهم سڑی سرمی جگڑا چستا سو پا دی شریعت بل کی چشی دے دا تاسو چی دا زیاولک پس خوردی پیالا لوئی او قوم لم یو ڈونگ جوڑ کرے دے چی شریعت بلم پیش کرے شریعت بلم پیش کرے پا دی شریعت بل کی جرنل نیازی ام سینیٹر و کٹر پرویزے کٹر پرویزیان اغا خلق دے چی دے پیغمبر حدیث تا ڈکوس لے ہوئی دی یہودیان دا پرویزیانم پاغا سینٹ کے ناس تو شریعت بلن جوڑ کے مدی کتی دی لیکی جی دیت تے و قصاص تے و پلانے دے و پلانے دے و پلان مائلاس غسول پکشتا ویچنا زناکار پکانو وشتل سنسارول پکشتا ویچنا شرابیان پا دروال پکشتا ویچنا مدیا شریعت بل سے شیخ شریعت بل نامی بتا سو ماما ہو رہی دی رونو شریعت بل ہم پیش کرے دی پدی سوابہ کے جلسہ ہو شریعت بل ہم پیش کرے دی نو ماما مولانا فضل رحمان تبی مل صدر بش نمتا پوس کرے دی چی تاسو شریعت بل پیش کرے دی دا پاکستان خود صدر بش دا امریکی پر ہم کرم یا دو سوا کالا دا پیرنگیانو لاندیو او یا اس دا امریکی لاندی دے نو صدر بش نمتا پوس کرے دی چی تاسو شریعت بل پیش کرے دی املی دا دا غدار و بیمان ملک املی دا دا غدار و بیمان حکومت دروغ جن و کذاب حکومت املی دا چه دا شپی اعلانو که نواز شریف چه شریعت بل می پاس کرو او سهر لے دوم را غٹا کٹای ایڈوائزر و آغستا بیداو سے و آغستا کنا دوم را کٹای نمال پا شریعت بل کے قاضی سے برنبے شک بداؤن چھ سار لبے او خچو براخ لے دا شریعت بل خیر مقدمون شروع شروع را شریعت بل پاس کو مبارک شا مبارک شا مبارک شا مبارک ماوی شریعت بل نرے دا دخرے واسے دے کورا مران شا شریعت بل نرے خرے تای بنا رسائے ور پسر کری دا لگے او کو رہی لان جینا خزن دا خرالا شریعت بل نہ دے شریعت بل چپاشی قومی اسمبلی کی بخضا مانا کی نہیں دیا خضا برانا کی نہیں خضا با پا ملک وزیرہ شی شریعت بل چپاشی شریعت بل نہ دے دا ڈونگو مچاو شوے پا دے ملک دا قوم سترگو کی خاورے چولے دا پارا نا مولانا تا ماوی چه لاز غسول پکی نیشتا شرابی پا دروال پکی نیشتا زناکان سنگسار دل پکی نیشتا نو پا شریعت کے خو اہم شیخون دادری قرآن ویلی دی چه السارق و السارقتو فقطعو ایدیہما غلن لاز غسکے زناکار سنگسار کے شرابی پدرو وحی نو چونکہ حکومت دے دری سلوی اخکالا دا غلو او دا زناکارو او دا شرابیانو پلاس کے دے دا دوی پلاس کے دری سلوی اخکالا ہو دو ویلے دا شیخ رشید خبرا وی اغاد اخو ڈم دے اخو ڈم دے ڈم شیخ رشید سکے داد قومی اسمبلی سپیکر دے ہو گورا راشی ماں سرے فوٹو دے چھ دے خز سرے نگڑی داد ایوان مشر چھ دے دا چنگڑ گوہر ایوب شیخ رشید خود ڈم دے تا سراشے پا صوبہ سرت کے ہو گو رہے دے مولانا سرہ امدادو نار سکوئے ہو کچھرے
د پاکستان قانون تر سو پورې شریعت شوی نو او د اوقاف وزیر دې مدرسې ته راوستو نو تاسو باندې دې خزی په درې کانو طلاقی کی یو نه ول ورنه کوي تاسو پوه شو په خبر د اوقاف وزیر سره پیسې ټولې د سود دي دا په بینک کې چې کومې د فکس ډیپازټ نه او د سیونګ اکاونټونو نه کټوتی کیږي دا ټولې سود دی دا ضیاء الحق سیاسي رشوت د ملا دپاره راایستی و چې ملا په دې خرید کوه دا یې زموږ د خسي کولو دپاره راایستی نو اوس ملا طبعي طور وکېښودی که نه چې اوقاف وزیر هم راشي هغه ورځ ښار کې یو جومات ته تللی و نو ملا ورته ویل چې وای منسٹر صاحب وای حاجي صاحب دا ځمکه ستا د خپو قابله نه وه او ځمکه جومات و قسم په خدای قدر ته وای دا ځمکه ستا د خپو قابله نه وه چې تا پرې قدمونه کېږ هلته چل څه دوه لکه روپۍ ورکړي وي نو دا د سود زکات چې دی دا یې راایستی مونږ زمونږ خسي کولو دپاره ماله دا د بې نظیرې په وخت کې خان بادر چې وزیرو د اوقافو د تنګي دا د اتیاو کالو نهر اوس یې وګورئ داسې خویا شوی ټیلیفون یې راته وکړو چې بې نظیره مشایخ او علما کانفرنس کوي تم ولا یو ګنټې لرا شه او د شلو لکو روپو چیک در لېږ د شلو لکو اول یې کیش کا شل لکه والا بیا یو ګنټې له هلته راشه نو ما ورته ویل چې خدای دې هغه کور روان کړه چې په تنګي کې دی ما څلوېښت کاله په ښځو پسې ډرامې کړي چې د چا ښځه او لور بربنډه بار ګرځي د هغه نه لوی دله چرته وي مبارک هم شه دې کارخانو له به هم دا چوبرې راتلل شروع شي ښې تماشې به کوئ که خیر وي داسې اوس خو خړ پړی بیا به غوړ غوړ شي دا بوډاګان هم ورولئ بیا داسې ځکه دا انډسټریل ایریا به شي که نه دا چوبرې به هم ورته راځي بیا دلته به ډېره لویه آبادي وشي که خیر نو ما ورته ویل چې ما شل کاله په ښځو پسې بد ویلي دي زما عقیده او ایمان دا دی چې قرآن ویلي دي چې وقرنا فی بیوتکن وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولى اے پیغمبره اعلان وکړه چې دینه پس به ښځې د کور نه بهر نه وځي ښځې به په کور کې ناست د ښځې یا کور دی او یا ګور دی ټیک شو علما لیکي چې ښځې به په کور کې هم په زوره زوره نه ګرځي چې د پڼو اواز هم دیوال نه بار پردی سړی وانه نو ما وی چې نن لږ په خېټه مور دی هغې بڑوا لوی کار چې دی هغه دا کړی دی چې ښځه یې بربنډه کړه ښځه یې بربنډه کړه بورقه یې ترې لرې کړه او دغه یې والا ورپسې نو هغې داسې چل کړي او داسې روان قسم په خدای چې ته تې ځان بچ نه کړي درباندې در خوري والکا ما ته وګورئ نن په دې ملک کې یو ډونګ مچاو دی چپ یو ډونګ مچاو دی چالا ظلم شوی دی ظلم شوی دی ظلم شوی څه ظلم شوی وی هغه د سردار شوکت آیات لور سره ظلم شوی ما ته ګورئ ما وی څه ظلم شوی تاسو دې ګدون کې قصابان شته غوښې خرڅۍ کړه چې ته ورته ووایه چې د کیمې غوښه راکړه سره
او تک کسرتی کدل درکی او داسی دی روانه کری پا بازار که روانه او نا کنه پی سپی ورکو پا گوخه یا پی دا پاس نا تپوس را تو نو گناه دا سپی و دا تپوس تا که گناه ستا دا سریه سریه چا گناه داریش چیا کم قدل دیش وخی والا نا دا دی سری گناه دا چا لاس که وخی والا غریب قصاب بو دیکھو گو رہا گناہ دا چاہ دا تا دی سڑی دا کنا چاہ لکا سرطی کا وخا دی بربند ونی نیولی کتا بربند نوے کاغذ یا کپڑا کتا ہوئے بیاس پی پی نرا ٹوپ کولو نپیٹا پس را ٹوپ نو تما تو آئے چی دری دری منا سریتی کی تاسو بار سرکو ترائی سی نو پا دی بس پیو تا پوسان نرا ٹوپ نو گناہ دا چاہ دا تاسو دا غیر وینی وینہ دا کن مینہ دا دا غیر فوٹو کو لگو گو رہی او اختی و غطشان و شوکت یو شیط نو شیطا بار رئیس دیو سپو پی ور توپ کو نو گناہ دا چاہ دا گناہ دا چاہ دا نو عزیزانو عرض میں داو چنن پا ملکی راشے پی خور کی ہو گو رہی تاسو توائم عزیزدار اے جی جین راشی کا نکابلے کدر تا دبا اس کو کیوں نہ فوٹوانو خی شرمی دلو اد چاہ دی راش سکار نو چوک کی دا دیلوی بیلڈنگ شاہ تا سنے ماغانی چی کمی دی آل تا دا سرک بغارا دا بربند خزی فوٹوان دی او دا رستو عیسی دا سی رئیس دی دا او مخ کے دو او دا سی راش نا دی چا دی او پختانو پختون چرتشتا لنگو وحی لنگو وحی شرمی دلو پختانا کم دے اس خواہ وی اغا تیر شو چی میمی نا پغلاغ لاکڑا اغا تیر شو چی میمی نا پغلاغ لاکڑا اس پدرس جہان رسوا دا پغلاغ دا اگر پختانا لارا چی دا خزو زڑی کپری بیم پا دیران چانشوے کتے اس پختون اغیتا ہوئی چی خز ہے دا 200 میلوں آباد ہوئی اس پختون دیتا ہوئی نو پختانا مختانا نہیں ہے ماما پارام کی نہیں لنگ چی وہای اوڑی کی بدر تا تکلیف نہیں بات مات بدر کی لگی تازو بوش ہوئی پختانیو مونگا پختانو پختو دیتا ہوئی